چې په هر جبر د حالاتو بندیوان پاتې شو. د ژوند په منډه کې ښکاریږي هر انسان پاتې شو. د دې بازار نه به د ګټې څه امید وساتم. د امن چغه پکې هم راته تاوان پاتې شو. اوس خو په لارو او کوڅو په هر بازار کې مرګ دی. څه ضرورت پکې د دار او د زندان پاتې شو. زمونږ د پیغلو د نکریزو قصه لنډه ښه ده چې د زلمو د وینې رنګ پکې ارزان پاتې شو. دومره خندا ښه نه ده، داسې سپکاوی ښه نه دی. د دوی د لوبو د میدان له پاکستان پاتې شو چې د رقیب پکې خبره د جګړې وکړه چې امن خوښو څومره غلی ورته خان پاتې شو.